بل هاي استریکلم دا دې خاص فرمایش باندې بل هاي استریکلم ایران ته می خیره وکړي به حال داسې اون چې ځان ته می خیره وکړي او باران چې بس نو دتلو دی اراده وکړلا باران چې بس نو دتلو دی اراده وکړلا ته ما تن نګر باران ته می خیره وکړي او زما دتلو راتلو خبر چې ور کوي رہی تا ستا د کوسه هغه دربان ته می خیره وکړي او بلا بدبخت په جهان ګرځي ځان نشي ساتای بلا بدبخت په جهان ګرځي ځان نشي ساتای او خوش قسمت دي چې مو ساتي او پلار او پیدا یو شی مې پېژند په نیم خان ته پر خوشیر کې دوا غوړل او تای کا زما په دعا کې عزت ورکې شاد آباد چې وي تدا سي صحت ورکې خدای استا په خزانو کې کمای نشتا حق لال چې وي تشړې دولت ورکې او مړه دنیا د زړه والا پورا شا کمایان وچیر تا محبت وارکی او که دوست کم لدوی پاک افدای